الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زستاسو قربا ستاسو ملگرے ستاسو ہوسٹ ستاسو میزبان ستاسو خپل رور راج محمد زیب د ملکن ٹی وی سرا او د سینئر کیمرامین حیات خان سرا د ڈائریکٹر صابر اجازی صاحب سرا ستاسو پدرانہ خدمت کے حاضر یم ملگرو ملکن ٹی وی صابر اجازی صاحب یا حیات خان د ملکن ٹی وی چی سمر کتون کی دی کاغ دلتا پا ملک کی دی زمنگ پدی خواگا صبح خیبر پختونخوا کی دی یا د ملک نه بهر دی په لر پرتو ملکونو کې دی پار سمندر پار دی دا غوی د پاره همیشه کوشش کړي دی چې د سیخ پرونی راوړي چې غزل پوری وي تاسو هم ویني د خلکو د خیالاتو نه مونږ تاسو خبر کو او د خلکو هغه پټ رازونه چي دی هغه مونږ د میډیا یعنی د شیشه د ټي وي په شیشه باندې د کیمرې په سترګه باندې دنیا ته وخایو چې زمونږ پښتنو اوسه پورې سس کړي دي یا روان مستقبل کې بس کوي دور چې دی هغه ډیر زیات بیزی شوی دی وخت چې دی هغه بالکل د چا سره نشته خو تاسو یقین وکړئ که تاسو له چرته په ژوند کې تاسو د چا نه ډېر ایکسپیکټیشن کوئ او د هغوی نه ډېرې زیاتې تمې وي ستاسو او تاسو وایئ چې یاره ما له ټایم راکي او تاسو ته صرف د سلام مقام د هغوی نه میلاو شي نو په دې به خفګان بالکل نه کوئ سیاسي دور را روان دی 2013 چې کوم الیکشن دی هغه هم را روان دی او په دغې خپرونو کې نن مونږ د یو نوي میلمه سره چې زمونږ دپاره خو میلمه دی زمونږ د ملکن ټي وي دا یو کاوش دی چې هغه هر یو ځای ته ځان رسوي کاغه چرته سماجی وی کاغه چرته سیاسی وی هغه جلسی وی جلوسونه وی یا د خلکو ستونزې وی هغه مخې تراولی د ټي وی په شیشه باندې او تاسو ته خی هم په دغه سلسله کې مونږ په خصوصي خبرونه کې مونږ زه خو ډیر زیات شکر گزار يم په خپل باندې ملکن ټي وی هم دغه ډیر زیات شکر گزار دي چې په دې لند تنگ وخت کې او په دې دومره بیزی وخت او ماحول کې هغه مونږ له ټایم راکو په دې خصوصي خبرونه کې ما سره دی د تحصیل ناظم درگئی عبدالرشید بٹو صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم د ټولو نمخ کې خوځ تاسو د ملکن ټی وی والا شکریہ ادا کوم چې تاسو مونږ له ټیم راکو او په خاص توګه باندې زه بیا هم شکریہ ادا کوم چې میډیا والا د زمونږه دا کم کارکردګي یا زمونږ کم خدمات دي دا د دنیا ګډ ګډ تر رسې نو په دې وجه باندې زه خاص کر تاسو ډیره شکریہ ادا کوم عبدالرشید صاحب دا راته ووایه چې په سیاست کې خو ما به تاسو لیدی چې تاسو به ګرځېدی خو داسې دا راته ګم څنګه وشو دا خو ډیر زیات ګران کار دی خلکو سیاست کول یا د نمائندګي کول د دې خلکو زه د خپلې پارټۍ د مشرانو او د ورکرانو ډیر شکریہ ادا کوم چونکې دا موقع ماله راکړله زه یو سیاسي ورکر یم د پیدایش نه زه د پاکستان پیپلس پارټۍ سره تعلق ساتم نو ځکه په دې وجه باندې مونږه په هر ځای کې هلې ځلې کړې دي د وړوکوالي نه تر د دې ټایمه پورې ماشاءالله مونږ چې کم ځای کې صحیح اکټیویټیز دي نو مونږ په هر یو اکټیویټیز کې حصہ اخیستې ده او هر ځای ته ځان رسولی دی نو په دې وجه باندې زه د خپلې پارټۍ د مشرانو شکریا ادا کوم چې هغوی زمونږ هغه خدماتو ته او هغه منډو تړلو ته وکتل او ما ته دا مقام راکو عبدالرشید صاحب دا راته ووایه چې په بټو باندې مشهور یې نو په بټو باندې تاسو د وړوکوالي نه مشهور وی او که دا اوس مشهور شوی جی زما 1971 پیدایش دی دغه وخت کې چې کوم دی د پاکستان پیپلس پارټۍ حکومت او ذوالفقار علی بټو زمونږ د پاکستان جمهوری اسلامی جمهوری پاکستان وزیر اعظم او په دغه زمونږ زما تر چې کوم دی خاص کر هغه زمونږ سیاسي مشر دی هغه د وخت سره چې کله پاکستان پیپلس پارټۍ جوړه شوې ده نو هغه په پاکستان پیپلس پارټۍ کې بیا په هغې وجه باندې زه ماشوم او دا هلې ځلې به ما کولې په دغې وجه باندې ما ته هغوی عرف دا بټو چې کم دی نو دا د وړوکوالي نه هغوی ما ته خپلو مشرانو په بټو باندې زه ځکه مشهور یم چې ما ته هغوی دا نوم را کړی دی بټو صاحب پاکستان پیپلس پارټۍ خو د غریب عوام پارټۍ ده د غریبو خلکو پارټۍ ده ډیر زیات حکومتونه تیر شوي دي زما په خیال باندې خو په درې ځله محمد علی شاه باچا ایم پی اے پاس شو د دې راز څه دی د دې اصل خبره دا ده چې پاکستان پیپلس پارټۍ ټول عمر له دې بنیاد چې کېښودی شوی دی نو دا د غریبو نه د غریبو په نوم باندې کېښودی شوی دی زمونږ مشرانو چې کوم دی تاسو کو وګورئ په پاکستان کې نو واحد پاکستان پیپلس پارټۍ مشران دي چې هغوی قربانۍ ورکړي دي حتی د دې پورې چې هغوی د وینې قربانۍ ورکړي دي هغوی شهیدان شوي دي خو د غریب په نوم باندې هغوی دا پارټي جوړه کړې ده او د غریب دپاره
आवाज उचत करे पहर फ्लो पहर फोरम बने अगुई द गरीब द पारा आवाम लगा करे जका ची लगनन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मोहम्मद रिशा बाचा था द्रे पेरे अगुई मुंतखब कड़ी दी और अगुई तो ओट वर कई दागे असल वजह दारा ची पाकिस्तान मोहम्मद रिशा बाचा ची कम दे द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी असली मंशूर ची कम दे पागे बने अगर अवान दे और दग गरीबों खिदमत कई नुजका अगुई था द आवाम ची कम दे बार बार ओट वर कई लगा ما اوریدلی دا سیم دی چې د همایون د صدارت نه د صوبې صدر چې دی نو دا د غوی محمد علی شاه بچا نوم هم خوښ کړو بالکل جی کله چې دا فیصله کېدله نو غوی یو کمیټي جوړه کړې وه او غوی با د ټولې کی پی کی د چې کوم دی غوی دوره کوله د هر ځلې دوره کړې وه نو دلته همایون خان په خپل باندې مونږ ناستو چې هغه د محمد علی شاه بچا نوم پیش کړو دغه کمیټې ته لګو صحیح ده جی پیپلز پارٹی ډیر زیات کارونه کړی دی مخکیم ډیر زیات کارونه کړی دی وس هم دا غوی هغه هلی زلی چی دی هغه د بنظیر انکم سپورت پروگرام په شکل کې بالکل تاسو ته مخامخ دی د ډیرو غریبو سره مرسته کوي او بیا هم دا پارٹی چې د ډیر زیات مخ کې ده نو دا سیاست خو ډیر زیات ګران نه دی د هم څنګه خوښ کو دا لاره دا سی خبره ده چې سیاست ګران کار دی خو چې کله ته دا اومنه او پزان باندې حاوی کې چې زه د دې قوم خدمت کوم بیلوس خدمت کوم نو اسم ګران نه دی په دنیا کې هر هغه کار لکه ګران نه دی چې یو سړی په خپل ځان باندې دا راولي چې لګه ما کې دا طاقت شته ما کې دا جرأت شته چې زه د دې قوم خدمت وکم چې په صحیح طریقه باندې خدمت کوي نو الله تعالی هم د هغه سړی مدد کوي نو سیاست ګران دیم او ګران نم دی که تا وی چې ګران دی او تا د خلکو نه اوټ واغستو نو ټیک تا چې دا عوام خو یو پیر تاله اوټ در کی خو دوباره چې کم دی دا خلک چې کم دی بیا بستا سورې په کانو باندې ولی نو سیاست ګرانم دی او ګرانم نه دی چې تا د خلکو ته ځان وقف کو نو الله تعالی به مستا مدد کوي چې په صحیح طریقه باندې ترې قوم خدمت کې او ماشاءالله تاسو اولی دلا چې دلته زمونږ مشران زمونږ محمد علی شاه بچا لکه هغه مشر دی نو هغه په صحیح طریقه باندې خدمت کوي ځکه ول د عوام بار بار اوټ ورکي او مونږ هم دا هغه په څنګ کې رواني هغه مونږ ته دا وایي بار بار چې لکه د عوامو په خدمت کې چې کوم دی څه کسر به نه پرېږدي نو مونږ هم په دغې د هغه یو ټیم یو لکه هغه ټیم ورک چې کوم دی مونږ ټول په هفته کې خامخا یو میټینګ کوو د هغه سره او لکه مونږ په هغه په هغه نقش قدم روان یو نو انشاءالله چې اسم ګران نه دی چې سړی دا ووایي چې زه د دې قوم خدمت کوم بیلوس کوم نو انشاءالله مونږ به پوره پوره دا وس توفیق هم کوو او الله تعالی دې زموږ مددگار ثابت شي چې لکه مونږ د دې قوم په صحیح طریقه باندې خدمت وکړو ها بټو صاحب دا یو داسې پارټي ده دوی د خبرو سره مې اتفاق کوم چې محمد علی شاه بچا زه چې کله په ملکن ډیویژن کې زما تقریبا په ملکن کې وته کاله وشو چې زه د خلکو سره ژوند جواک کوم دا ډیر پښتانه او په یو خبره باندې پوهې خلک ته ډیر غیرتمند خلک ته ډیر زبردست خلک ته هغه د سخاکوټ دی که د تحصیلي درګۍ خلک ته او که د بدخیلی دی خو چې د ملکن ډیویژن سره تعلق ساتي که د سوات دی د تانی دی نو دا خلک ډیر زیات غیرتمند خلک ته ډیر بهترین خلک ته بټو صاحب ناظم کېدو ته یعنی د تحصیل ناظم کېدو ته اسې دا ستاسو په زړه کې و چې زه به ناظم شم ما ټول عمر خدمت کړی دی اوس هم چې زه په دې سیټ باندې ناست یم نو زه چې سار روزم زه د کور نه د مور او پلار په دعا کې روزم او لکه زه دا کوشش کوم زه په هغه کار خوشحالیږم چې زه د چا کار وکم زه ماښام کور ته الله خوشحاله ځم چې ما د ورځې پوره خدمت کړی د دې قوم او د دې قوم کار مې کړی نو زه په هغې باندې ماته خو ډېره خوشحالي محسوسیږي لږ مسلم خان یادیږي نائب ناظم چې پیپلز پارټۍ نه هغه نائب ناظمات ته منتخب شوی ډېرې زیاتې هلې ځلې کوي ستاسو په دې ملګرتیا کې تاسو د هغې د کاوش ته په کوم نظر ګورئ جی هغه هم زمونږ روړ دی لکه زمونږ دلته غټه مسله داره د خدای په پد سره چې لکه هرې مسلې ولې حل کیږي چې زمونږ هر یو ورکر چې کوم دی دا د تحصیل ناظم دی دا ایم پی ایم دی دا ډسټرکټ ناظم هم دی هر یو ورکر دا غواړي چې زه د دې قوم خدمت وکم او زمونږ رهنمایي چې کوم دی په دې وخت کې سید محمد علی شاه بچا کوي نو لکه ځکه زمونږ هر یو ورکر چې کوم دی هغه زمونږ ناظم هم دی هغه د تحصیل ناظم هم دی هغه د ډسټرکټ ناظم هم دی هغه ایم پی ایم دی مونږ هر یو ورکر ته په دې نظر باندې ګورو لکه تاسو څنګه ووی د مسلم رور نو هغه زمونږ سره پوره پوره د سار نه چې روزي په دې هلو ځلو کې هغه زمونږ سره برابر شریک دی لګه دا رد وایي جی چې د کم ورځ نه تاسو د ناظمۍ د کورسۍ دا تاسو سنبال کړی ده
نو داغه وخت نم سونه کارونه کړی دی او پر روان وخت کې چې دا وس تاسو کم کم کارونه کوي دا خود زمونږ د دی ملکن ټي وي دی پښتنو غیرتمندو تلک پګوته کوي مونږه د خدای په پد سره د لولنې ورځ نه چې کله مونږه حل فغستې دی نو مونږه په دې علاقه کې دا ویلی دی چې د منشیاتو مکمل پابندی به زمونږ ډیسټریکټ ناظم هم دا خبره کړې وه مونږ هم دا خبره کوو مونږه د هغې باقاعده د هغې خلاف مهم چلولی دی او اوس هم چې مونږه کم کارونه کوو د ټیمې درګې نه نو ماشاءالله هغه لږې ورځې پس په تاسو ته په خپله باندې ښکاره شي لکه مونږ دلته نالې کوڅې دا خو د وخت سره زموږ په پاکستان کې یو روایت را روان دی چې سنیټر به هم لکه کلوټ کوي او هغه به هم لاره کوڅه پخې او ایم این ای به هم کوي او د تحصیل ناظم به کوي او ایم پی ای به هم کوي خو ماشاءالله مونږه زمانه مخکې هم ناظمان تیر شوي دي تاسو به انشاءالله په دې درګې تحصیل کوي لکه زه به تاسو ته اوس په موجوده وخت کې دا وښیم چې دلته عرفان شهید پارک دی په هغې باندې مونږ باقاعده هغې ته پنډنګ کړی دی په هغې باندې چې کم کار شروع دی تاسو په خپله باندې د هغې ویزټ وکړئ دا یو ښکاره کار دی باقي لکه مونږ په درګې کې په دې نیر باندې یو ریلنګ شروع کړی دی ګریل هم پرې شروع کړی دی هغه ګریل چې کم دی د هغې کار جاري دی د هغې هم تاسو پکچر اخیستی شئ باقي د هغې نه علاوه مونږ دلته یو درګې کې یو چینه ده چې هغې ته د ثوابۍ نه د مردان نه په دې ګرمۍ کې خلق راځي هغې کې یو سویمنګ پول جوړو اوس مونږ ته ڈی سی صاحب یو لیټر کړی دی صوبیم کړی دی چې یاره تاسو د دې د ملکن د سورنګ چې کم دی د دې سره یو سپاٹ جوړول دي نو انشاءالله په هغې باندې کار شروع دی د هغې لپاره هم پلیننګ کوو په هغې باندې کار کوو باقي لکه مونږه چې سار روزو د ماښامه پورې زمونږ دا کوشش وي چې مونږ د عوامو خدمت وکړو ناظم صاحب دا راته وایي چې پر روان وخت کې سیاست ته زړه شته جی د کمې پورې چې زمونږه په مرې کې سای نو انشاءالله مونږ به د دې قوم خدمت کوو ولې چې دوی مونږ باندې بار بار زموږ په مشرانو په مونږ باندې اعتماد کړی دی نو مونږ به خپل اتلوسه کوشش کوو چې مونږ به د دې قوم کم از کم دوی ته به دا دغه ورکوو تسلي ورکوو بار بار چې انشاءالله مونږ ژوندي یو نو مونږ به ستاسو خدمت کوو او ستاسو د خدمت لپاره به هر ټایم حاضر یو خلک د ورځې خدمت کوي او مونږ د شپې هم د دې خپل قوم خدمت ته تیار یو او ملا هم تړلې ده حجی دا راته ووایه چې پیپلز پارټي چې ده نو هغه خو په څو سیزونو باندې چلیږي ستاسو پیپلز پارټي په څه باندې روانه ده ماشاءالله زمونږ د خدای په پد سره د پیپلز چې کم دی ټول عمر دې په ورکر اعتماد کړی دی د دې مشرانو په ورکر اعتماد کړی دی او زمونږ پیپلز پارټي چې کم دی مونږ د خپلو ورکرانو شکریا ادا کوو چې هغوی ټول عمر د دې پارټۍ لپاره قربانیانې ورکړي او د دې پارټۍ لپاره هلې ځلې کړي دي نو ټول عمر زمونږ په پاکستان پیپلز پارټي چې کم دی دا په ورکر باندې اعتماد کوي او دا په ورکر باندې چلیږي لکه خجیدار ته وایي چې د خپلې پارټۍ ورکرانو ته یا نور داسې لکه سیاست خو زه به دا ووایم چې پیپلز پارټۍ نه دي څوک زده کی چې خلک سیاست څنګه کوي څنګه چې دوی وي چې د ورځې دلته خلک د خلکو خدمتونه کوي یا نه کوي خو مونږ د شپې هم تابعدار یو نو د نو سیاست دا کوونکي د خلکو د پاره به پیغام څه لري زه پیغام دا لرم جی چې دلته الیکشن کیږي بار بار او خلک اوټ ورکی په زم خاص کر زمو په کی پی کی کې کله د مذهب په نوم باندې خلک سیاست کوي لکه هغه راځي کله د بدلون په نوم باندې سیاست کوي هغه راځي زه د خپل عوامو ته ویم چې د پاکستان پیپلز پارټۍ سره شمولیت زکو کې چې زه د یو غریب سړی د یو مزدور سړی زوی ما نو زه خو چینج زکه لرم چې زه نن د پاکستان پیپلز پارټۍ یو ادنا ورکریم او زه د تحصیل د ناظم په کرسۍ باندې کینول یم نو زه تاسو ته دا ویم چې لکه د عوامو ته زه یو میسج کوم میسج پرېږدم چې لکه د پاکستان پیپلز پارټۍ سره شمولیت وکړي عزت الله ورکوي خو عزت چې کم دی د پاکستان پاکستان پیپلز پارټۍ مشران ورکوي او عزت چې کم دی په پاکستان پیپلز پارټۍ کې دی ډیره زیاته مهرباني جی دا زمونږه میلما د تحصیل ناظم عبدالرشید بټو سه چې په بټو باندې مشهور دی عبدالرشید خپل نوم دی او تاسو ته څنګه دوی خبره وکړه چې د کمی ورځې نه ما د کرسۍ د حلف اغستې ما د کرسۍ سنبال کړې په هغه ورځې نه زه د خلکو په خدمت کې حاضر یم او د دې خبرې گواهی خو زم کوم ځکه کما چرته جرګه لیدلې ده کما چرته جلسه لیدلې کما چرته جلوس لیدلې که هغه د پیپلز پارټۍ وي او که نه وي او که چرته یو د غریب سړي جنازه وي او که د هر چا وي که د هرې پارټۍ سره تعلق ساتي خو عبدالرشید بټو صاحب سره د مسلم خان ایم پی اے محمد علی شاہ باچا احمد علی شاہ باچا دا ټول پاغه کې د دوی ورکران ټول حاضری نو د ملکن ټیلی ویژن ډیرو خستو ملګرو ډیرو خستو غیرتمندو پښتنو د دې خاوري
داسې داسې خلک پیدا کړی دي، داسې داسې بچی پیدا کړی دي. په دغه شکل شکل کې صابر اجازي صاحب چې د ملکن سره تعلق ساتي، حیات خان چې د ملکن سره تعلق ساتي، او زه خو ځان ځکه د ملکن ګڼم چې زما مور چې دغه د ملکن نبره د دې باډوان علاقې ده، نو ټول خلک وایي چې اصل نسل په پلار پسې ځي، خو زه د خپلې مور ډېر قدردان یم، او مور زما هم ډېر زیات قدر او عزت کوي. مور موری د مور د خپل لاندو جنت وي. ډېر زیات بدبخته داسې خلک وي چې د خپل مور پلار د خپل فیملی د خاندان خبرې نه مني. نو زه هم دغه درخواست کوم د ټي وي په دې شیشه باندې چې د خپل مور او پلار نه دعاګانې واخلي، او مونږ تاسو نه غواړو اجازه چرته چې خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ، په هر ملک کې مسافر خدای په خپل وطن ته په خوشحالو باندې راوله. د لوی الله په امان. پاکستان زنده باد. ملکن ټي وي پاینده باد. د الله په امان.